बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। مونږه د ترجمې چې کوم تعریفونه لوستي دي د هغې نه پس دا د ترجمې ننني لیکچر کې به مونږه څه نور تعریفونه ګورو. عنوان هم هغه دی چې ترجمه څه شی دی. دلته چې لومړی تعریف مونږ ته مخامخ راځي نو هغه هم د ډاکټر آتش دراني دی. ډاکټر آتش دراني لیکلي دي چې او دغه په اردو کې لیکلي دي او دغه پښتو کې ترجمه دا شوې ده چې ژباړه یوازې د بدیل او مترادف ټکي نوم نه دی. یعنی مطلب دا شو چې ترجمه چې کله کېږي نو ترجمه کې صرف دغومره کار نه وي چې په یوې ژبې کې یو متن لیکلی دی او په بلې ژبې کې د هغې ټکو مترادف ټکي استعمال کړه، مترادف لفظونه استعمال کړه او ترجمه وشوه، بلکې دا په داسې ژبه خلکو ته د لیکنو معنی او اهمیت بیانوي څوک چې بله ژبه نه پوهېږي. یعنی ترجمه صرف د مترادف الفاظو د استعمال نوم نه دی، بلکې بله ژبه چې کم خلک د بلې ژبې ویونکي دي او دا ژبه نه پوهېږي چې هغو دپاره د دې لیک پوره مطلب او پوره معنی بیان کړی شي او د خپلې ژبې په انداز کې. دا یو اهمه خبره ده چې د هرې ژبې خپل انداز وي. که ته په یوې ژبې کې ترجمه کوې نو د هغې ژبې انداز، د هغې ژبې اسلوب، د هغې ژبې سټایل به استعمالوي. په دې معنی ژباړه د تخلیقي تجربې بیرته راګرځېدو نوم دی. ژباړه یعنی ترجمه د تخلیقي تجربې، یعنی چې یو تخلیقي تجربه هغه یو ترجمه نګار چې کوم دی هغه بیرته راګرځي. یعنی چې کوم سړی څه ادب تخلیق کوي، کاغه افسانه لیکي، ډرامه لیکي، ناول لیکي، نظم لیکي، هر څه چې لیکي نو د هغې یوه تخلیقي تجربه وي. څه واقعیات دي چې هغې نه هغه متاثر شوي، څه حالات دي چې هغې نه د هغې په هغه باندې اثر اچولی. نو د هغه چې کوم جذبات او تاثرات دي د هغه ادیب نو هغه خو د هغه په ادب کې هغه بیان کړه. دا ترجمه کول ولې چې کوم دی نو دا هغه تخلیقي تجربه بیرته راګرځي. یعنی په کار ده چې ترجمې کوم هغومره اثر وي څومره اثر چې په اصل متن کې یا په اصل تصنیف کې دی. که ترجمه کې هغه اثر پیدا نه شو، هغه تجربه پیدا نه شوه نو بیا ترجمه ښه ترجمه نه ده. ویل کېږي چې ښه ژباړه، دلته تاسو لولی، ویل کېږي چې ښه ژباړه تل تخلیقي وي. یعنی ښه ترجمه به همیشه تخلیقي وي. تخلیقي مطلب دا دی چې ترجمه نګار به صرف لفظونه نه بدلوي، صرف د یوې ژبې مطلب بیان به په بلې ژبې کې نه کوي، بلکې په بلې ژبې کې چې هغه ترجمه کوي نو په هغې کې یو تخلیقي رنګ پکار دی. ځکه چې ادب کې تخلیقي انداز ضروري وي نو دغه تخلیقي انداز، تخلیقي رنګ چې کوم دی دا په تبادات ادب کې هم پکار دی ولې دا په ترجمې کې هم پکار دی. دلته ما اصطلاح استعمال کړه تبادات. تبازات، توی بی عین او بیا زاد، زی الف دال. نو تبادات مطلب دا دی چې کم شی چې د بلې ژبې نه یو ژبې ته راغلی دی نو هغه ترجمه ده، او کم شی چې هغه ژبې کې خلکو خپل لیکلی دی نو هغه تبادات دی. یعنی یو افسانه نګار که افسانه په خپله لیکلی ده نو هغه تبادات ده، او که هغه د بلې ژبې د افسانې ترجمه کړې ده نو هغه ترجمه ده. یو شاعر که خپله شاعري کړې ده نو هغه تبادات ده، او که هغه د بلې ژبې د شاعرۍ ترجمه کړې ده نو هغه ترجمه ده. نو تبادات او ترجمه د یو بل متضاد یا د یو بل د مقابلې لفظونه دي. نو چې څنګه تبادات ادب کې تخلیقي رنګ پکار دی نو دغسې په ترجمې کې هم تخلیقي رنګ پکار دی. او که یو څوک اصلي لوستل کوي حتی د ژباړې لوستلو پر مهال، د ژباړې لوستلو پر مهال یعنی د ژباړې لوستلو یعنی د ترجمې د لوستلو په وخت، د ترجمې لوستلو په مهال یعنی د ترجمې لوستلو په وخت به ورته ټینګار او شعور ترلاسه کړي. مطلب دا دی چې د ټینګار د لیکل شوی تاسو یو ځل ولولئ. مطلب دا دی چې یو لوستونکی چې کله ترجمه لولي نو هغه ته به هغه ټینګار او هغه شعور میلاو شي. ټینګار مطلب دی زور، او شعور مطلب خو تاسو پوهېږئ چې شعور یا نو عقل او فکر او شعور او پوهه
نو مطلب دا دی چې په اصلي تحریر کې چې کوم ټینګار دی او کوم شعور دی، کوم زور دی او کوم شعور دی چې ترجمه لوستونکي ته هم هغه زور او هغه شعور ملاو شي. یعنی کوم اثرات دي، کوم فصاحت او بلاغت دی او کوم چې اصلي دغه کې تحریر کې چې کوم شی دی او کوم خصوصیات دي، هغه خصوصیات په ترجمه کې هم منتقل شي. د نه مخکې ګورئ د نړۍ نږدې ټولو ژبو علمي او ادبي سرمایه نه یوازې د طبعي کارونو بلکې د هغه کتابونو مجموعه هم لري چې له نورو ژبو څخه ژباړل شوي دي. مطلب دا دی چې دلته طبعي له تاسو تبادات کوئ، چې کله تاسو نوٹ کوئ نو طبیعي مه لیکئ بلکې تبادات لیکئ. دلته ما په اردو کې تبادات لیکلي وو، هغه دغه ترجمه طبیعي شو، خو تاسو پښتو کې هم دې ته تبادات وایئ او دا جمله تاسو داسې ولولئ چې د نړۍ نږدې ټولو ژبو علمي او ادبي سرمایه نه یوازې د تباداتو کارونو بلکې د هغه کتابونو مجموعه هم لري چې له نورو ژبو څخه ژباړل شوي دي. یعنی نورو ژبو څخه نورو ژبو نه ژباړل شوي دي، ترجمه شوي دي، نورو ژبو نه ترجمه شوي دي. مطلب دا دی چې د دنیا ادب موږ وګورو نو د دنیا د ادب دوه حصې وي، یو حصه تبادات تحریرونه وي او بل حصه چې کومه ده نو هغه ترجمې وي. د دنیا هرې ژبې کې د چې کومه ادبي سرمایه ده یا ادبي ذخیره ده په هغې کې د ترجمو هم یوه لویه برخه وي، په هغې کې ترجمې هم وي او هغه ترجمې هم د ادب حصه ګڼلی شي. یعنی ترجمه د ادب نه علاوه څه شی نه دی. که یو ژبې کې خپلې افسانې لیکلې شوي دي نو هغه هم ادب دی، او که د نورو ژبو نه په هغه ژبې کې افسانې ترجمه شوي دي نو هغه هم ادب دی. یو ژبې کې چې خپله شاعري شوې ده نو هغه هم ادب دی، او یو ژبې ته چې د نورو ژبو نه کومه شاعري راغلې ده د ترجمو په ذریعه نو هغه هم د دې ژبې ادب دی. په یوه ژبه کې د علمي کتابونو ژباړې د بلې ژبې ویناوالو ته دا زمینه برابروي. یعنی د یوې ژبې چې کوم علمي کتابونه وي هغه د بلې ژبې ویناوالو ته، یعنی د بلې ژبې ویونکو ته، بولنے والوں، دوسری زبان کے بولنے والوں تک، والوں کے لیے ها دا زمینه برابروي، یعنی دا لاره همواروي چې په هغه ژبه کې له علمي څېړنو ګټه واخلي. څېړنه خالص پښتو کې وایي تحقیق ته، ریسرچ ته. یعنی د ترجمو په ذریعه د یوې ژبې کې چې کومې څېړنې شوي دي، کوم تحقیق شوی دی، کوم ریسرچ شوی دی، هغې نه د بلې ژبې لوستونکي چې کوم دي هغه هم فایده اخلي. په یوې ژبې کې بس د ساینس او د مختلفو علومو او فنونو باندې کتابونه لیکلي شوي دي، تحقیق شوی دی، نو چې هغه کتابونه بلې ژبې ته ترجمه شي نو د هغه علمي څېړنو نه، یعنی هغه علمي تحقیق نه او هغه ریسرچ نه د نورو ژبو خلک هم خبر شي او هغه هم ترنه فایده اخیستی شي. په داسې حال کې چې د ادبي کارونو ژباړې ژبه د نوې موضوعاتو او سټایلونو سره، یعنی نوې موضوعات او نوې سټایلونه هم د ترجمې په ذریعه یوې ژبې نه بلې ژبې ته منتقل کیږي. د یوې ژبې چې کوم سټایلونه دي، د یوې ژبې چې کوم اسلوبونه دي، کوم اندازونه دي، هغه اندازونه چې کوم دي هغه بلې ژبې ته مخامخ شي. په داسې حال کې چې د ادبي کارونو ژباړې موضوعاتو او سټایلونو سره یوه ژبه موضوعاتو او سټایلونو سره متعارفه کوي. مطلب دا دی چې ادبي کارونه په یو دغه کې شوي دي نو هغه موضوعات هم بلې ژبې سره د یوې ژبې نه چې بلې ژبې ته ترجمه کېږي نو په هغې کې د هغې ژبې دوه څیزونه چې کوم دي نو هغه بلې ژبې ته راشي. د ادب چې کله ترجمه کېږي یو خو موضوعات د یوې ژبې بلې ژبې ته منتقل شي او بل سټایلونه د یوې ژبې بلې ژبې ته منتقل شي. د سټایل چې کوم دی دې ته موږ په اردو کې اسلوب وایو، اسلوب یا اسالیب، اسلوب یا اسالیب. مطلب دا چې د اسلوب واحد دی او اسالیب جمع دی او سټایل دی ته په انګریزي کې ویلی شي. سټایل دی، انداز دی. نو د هرې ژبې د ادب خپل موضوعات او خپل سټایلونه یعنی خپل اندازونه نو چې هر کله د یوې ژبې ادب بلې ژبې ته منتقل کېږي، یوې ژبې ادب ترجمه بلې ژبې ته کېږي نو هغه د هغې ژبې هغه ټول موضوعات او هغه ټول سټایلونه بلې ژبې ته منتقل شي. مثلا د یوې ژبې په شاعرۍ کې چې کوم کوم موضوعات بیان شوي دي، کوم کوم موضوعاتو باندې اظهار خیال شوی دی او کوم کوم اندازونه سټایلونه اختیار شوي دي. د یوې ژبې په نثر کې چې کوم موضوعات بیان شوي دي او کوم سټایلونه اختیار شوي دي نو چې کله د دې ژبې د شاعر او د نثر ترجمه بلې ژبې ته وشي نو دا موضوعات او دا سټایلونه هم بلې ژبې ته راشي. په دې توګه دا پروسه دلته دله تاسو پروسه کوي چې دا پروسه د دواړو ژبو لپاره دواړو ژبو د پرمختګ لپاره د دواړو ژبو د پرمختګ لپاره یو مهم ګام دی.
اوس دلته د دواړو ژبو پرمختګ یعنی د دواړو ژبو ترقي د دواړو ژبو فروغ د دواړو ژبو په مخه تلل نو په دې توګه دا پروسه د دواړو ژبو د پرمختګ لپاره یو مهم ګام دی یعنی دا پروسه چې کومه ده یعنی دا عمل چې کوم دی پروسه عمل دا پروسه یعنی دا عمل کوم عمل د ترجمه عمل او مخکې لیکي چې د دواړو ژبو د پرمختګ لپاره یو مهم ګام دی یعنی یو اهم قدم دی د دې مطلب دا دی چې د ترجمه پروسه چې کومه ده د دواړو ژبو له ترقي ورکوي دا صرف یوې ژبې له ترقي نه ورکوي د دواړو ژبو له ترقي ورکوي چې کله د یوې ژبې نه بلې ژبې ته ترجمه کیږي نو یو خو د یوې ژبې څه بیان شوي دي هغه بلې ژبې ته ورسي نو د دې ژبې هم ترقي ده او بلې ژبې له نوي موضوعات میلاو شي دلته بره تاسو ولوستل او نوي سټایلونه میلاو شي نوي اندازونه میلاو شي نوي اسلوبونه میلاو شي نو داسې د دواړو ژبو ترقۍ لپاره ترجمه چې کومه ده یو اهم ګام دی ځکه چې هره ژبه د خپل ځانګړي کلتور او تمدن ترجمانه ده دلته دا هم یو ډېره اهمه خبره ده چې هره ژبه چې کومه ده د هغې ځانګړی یعنی مخصوص الګ سپیشل ځانګړی خصوصي ځکه چې هره ژبه د خپل ځانګړي کلتور او تمدن ترجمانه وي کلتور یعنی کلچر یا ثقافت او تمدن تهذیب مطلب دا دی چې د هرې ژبې یو ثقافت یو تهذیب وي اوس تاسو پښتو ژبې ته وګورئ نو د پښتو ژبې شاته د پښتنو کلتور او تمدن دی د اردو ژبې شاته د اردو والو تمدن او کلتور دی د انګریزي ژبې شاته د انګریزانو تمدن او کلتور دی مطلب دا دی چې د فرانسیسي ژبې شاته د فرانسیسیانو تمدن او کلتور دی نو د هرې ژبې تعلق کلتور سره تمدن سره تهذیب سره ثقافت سره وي او هغه ثقافت کې دا ژبه چې کومه ده دا زیږېدلې وي یعنی پیدا شوې وي او د تکامل پړاوونه یې څخه تېرېږي یعنی د تکمیل مرحلو سره تکمیل پړاوونه مرحلې د یعنی هره ژبه چې کومه ده هغه په یو ثقافت کې پیدا کېږي او په هغه ثقافت کې د هغه ترقي کېږي او د هغه د تکمیل مراحلو نه تېرېږي او د هغې ټکي تخنیکونه او اصطلاحات تشبیهات او استعارات متلونه په دې تمدن او کلتور سره تعلق لري مطلب دا دی چې یو ژبه چې کومه ده د هغې شاته کوم ثقافت دی زموږ تاسو د پښتو مثال واخلئ د پښتو ټکي لفظونه اصطلاحات تشبیهات استعارات متلونه دا ټول د پښتنو کلچر سره تعلق لري دغه شانې د هرې ژبې چې کوم الفاظ دي هر ثقافت کې چې کوم څیزونه دي د هغه ثقافت د هغه څیزونو نومونه په هغې ژبې کې شته دي او د هغې ژبې متلې چې کومې دي هغه هم او د هغې ژبې محاورې او تشبیهات او استعارات چې دي هغه ټول هغه ثقافت سره تعلق لري او تاسو ثقافت چې کوم دی دا په سوشیولوژي کې لوستلی چې ثقافت څه ته وایي د وے آف لایف چې کوم د یو قوم دی د یو قوم چې ټوله طرز زندگی ده نو هغه چې کوم دی نو هغه ته ثقافت ویلی شي نو په هغه ثقافت کې د هغو ژبه پیدا کېږي او هغه ثقافت کې چې کوم څیزونه دي هغه هر څه په هغه ژبې کې هم وي نو د ژبې او د کلچر د ژبې او د ثقافت ډېر قریبي تعلق دی نو کله چې یو ژباړونکی د دې ژبې لیکنې یو ترجمه کولو والا ترجمه کوونکی د دې ژبې لیکنې وژباړي یعنې ترجمه کړي او په بله ژبه یې وړاندې کړي هغه دوه مختلف تمدنونه په دې لنډۍ صفحې کې تاسو ګورئ تمدنونه یو بل ته نږدې راولي مطلب دا شو چې فرض کړه د یوې ژبې نه که بلې ژبې ته موږ ترجمه کوو نو موږ دوه تمدنونه دوه تهذیبونه یا دوه ثقافتونه دوه سیویلایزیشنز چې کوم دي یا دوه مختلف کلچرز چې کوم دي نو هغه موږ یو بل ته نږدې کوو د یوې ژبې خپل کلچر دی د بل ژبې خپل کلچر دی چې هغې ژبې نه بلې ژبې ته موږ ترجمه کوو نو هغه کلچر دې ژبې ته نږدې شي د ژباړې بل اړخ تشریح کولو سره تعلق لري یعنې ترجمې بل اړخ دا دی چې تشریح کول دي انیسناګي لیکي دا هم د اردو یو نقاط دی له یوې بلې ژبې څخه په خپله ژبه کې د ژباړې پروسه د نورو تمدنونو رانږدې کولو پروسه ده د ژباړې بل اړخ دا دی چې ځان نورو تهذیبونو ته ورسوي یعنی د ترجمې په ذریعه تاسو بل تهذیب بل ثقافت خپل ځان ته نږدې کوئ او خپل ثقافت خپل تهذیب هغې ثقافت او تهذیب ته نږدې کوئ ژباړه له یو تمدن څخه بلې ته د سفر پروسه ده د ژبني تمدن او د دواړو هیوادونو کلتوري خصوصیاتو پوهه او د دوی علوم او هنر د ژباړونکي لپاره ضروري دي یعنی ترجمه کوونکي لپاره دا ضروري ده چې هغه چې کوم یوې ژبې نه بلې ژبې ته ترجمه کوي هغه په دواړو ژبو باندې ښه پوهېږي د دواړو ژبو په تمدن او تهذیب باندې ښه پوهېږي د دواړو هیوادونو
یعنی یو ملک یو ژبه ده او بل ملک بله ژبه ده او هغه د هغې نه دې ته ترجمه کوي نو د دواړو هیوادونو یعنې د دواړو ملکونو چې کوم کلتوري خصوصیات یا ثقافتي خصوصیات دي په هغې باندې هم هغه پوه وي. پوهاند محمد حسن، پوهاند په خالصه پښتو کې پروفیسر ته ویلی شي. نو پوهاند محمد حسن په دې ټکو کې د ژباړې کلتوري کچې اهمیت بیان کړی دی. پوهاند محمد حسن چې کوم دی هغه دا وایي په حقیقت کې ژباړونکی کې دنده چې کومه ده هغه دا نه ده چې یوه کلمه بل سره ځای په ځای کړي، بلکې د یو فرهنګي معنی په بل کې بدلول دي. مطلب دا دی چې پوره وضاحت او پوره تشریح کول دي، دا نه دی چې د ټکي په ځای ټکی ایښول دي. ژباړونکي د اصلي لیکوال نظریات نقل کوي. د دې لومړنی هدف دا دی چې د لیکوال افکار او نظریات بلې ژبې ته وژباړي. یعنی یو ترجمه کوونکی چې کوم دی هغه صرف د لفظونو ترجمه نه کوي، هغه د افکارو او د نظریاتو ترجمه هم کوي، ځکه چې دوه مختلف ژبې مختلف کلتوري شالید پس منظر ته ویلی شي، بیک ګراوند ته ویلی شي. تاسو بیک ګراوند باندې غور وکړئ، شالید، او پس منظر باندې غور وکړئ، پس وي شاته او منظر وي کتلو ته، لیدلو ته. نو شالید په خالصه پښتو کې پس منظر ته یا بیک ګراوند ته وایي. د مختلف ژبې مختلف کلتوري شالید لري، یعنی هر ژبه چې کومه ده د هغې یو ثقافتي پس منظر وي. کلتوري شالید یعنی ثقافتي پس منظر وي، او د دوی ګرامري او ګرامري قواعدو سره هم توپیر لري. توپیر یعنی فرق، یعنی دواړو ژبو په ګرامر کې هم ډېر فرق وي. د دوی متلونه د دوه ځله ولیکلی شو، یو ځله کوي، او استعارې هم توپیر لري، یعنی یو بل نه مختلف وي، نو د فرق لري. نو د محاورې ژباړې څخه ایډیوماټیک ژباړه زیاته مناسبه ده. نو ځکه وایي چې د محاورې د ترجمې نه چې کوم دی نو د محاورې ژباړې نه دلته کې تاسو تبدیلي وکړئ، تاسو دا کوئ چې لفظي، نو د لفظي ژباړې څخه ایډیوماټیک ژباړه زیاته مناسبه ده. یعنی لفظي ترجمې نه با محاوره ترجمه چې کومه ده هغه زیاته مناسبه ده. چې په یوه ژبه کې وړاندې شوي نظریات په بلې ژبې کې په روښانه ډول وړاندې کړي. تاسو نظریات او افکار او خیالات چې کوم دي دا په با محاوره یا ایډیوماتیک ژبه یعنی ژباړه یعنی با محاوره ترجمه کې تاسو افکار او نظریات چې کوم دي نو هغه زیات په بهتر انداز کې بیانولی شئ. که تاسو لفظي ترجمه کوئ نو ستاسو ترجمه چې کومه ده هغې کې به هغه دغه نه پیدا کېږي، فطري پن به نه پیدا کېږي. او چې تاسو با مهاره ترجمه کوئ نو زیات ښه انداز کې به او زیات ښه طریقې سره به د یوې ژبې افکار خیالات چې کوم دي هغه بلې ژبې ته منتقل شي. نو دا و نننی لیکچر. د الله په امان.